آشنا تلویزیون پښتو خبری خبرونه. د کورنیو چارو او د دفاع د وزارتونو په وروستیو خبرپاڼو کې د سولې نه منونکو ډلو په وړاندې د مبارزې هوډ بیا د اچین د جګړې د لومړۍ کرښې څخه وروستی حال د سیمې څخه په رارسېدلي نوي رپورټ کې ګورئ. او د جامو د نندارې په ډګر کې د افغان مدلانو ونډه هم څېړو. هیله ده تر پایه موږ سره اوسئ. سلامونه دوستانو، د امریکا غږ آشنا تلویزیون پښتو خپرونې ته ښه راغلاست. ښایسته سعادت لامه یم او نن شنبه د کب 9 د سیاسي موافقې له مخې که لویه جرګه د افغانستان په اساسي قانون کې بدلون تایید هم نه کړي نو دا حکومت به په اوسنۍ بڼه تر 5 کلونو پورې خپل کار ته دوام ورکړي. په دې اړه پوره معلومات تاسو سره شریکوو. تر څنګ یې په افغانستان کې د نوروز د چمتووالي په اړه هم تاسو ته ځینې رپورټونه لرو چې هیله ده موږ سره مل اوسئ. دا تاسو او دا هم زموږ نننۍ پښتو خبری خپرونه. د افغانستان اجرایه ریاست وایي چې که د جمهور رئیس غنی او اجرایه رئیس عبدالله ترمنځ د سیاسي موافقې له مخې لویه جرګه د افغانستان په اساسي قانون کې بدلون تایید هم نه کړي دا حکومت به په اوسنۍ بڼه تر 5 کلونو پورې خپل کار ته دوام ورکړي. د اجرایه ریاست د ویان مرستیال جاوید فیصل امریکا غږ آشنا راډیو سره په مرکې کې وویل چې د لویې جرګې د جوړېدو وړاندې باید د ولسي جرګې او ولسوالیو د شوراګانو دپاره ټاکنې ترسره شي. خو هغه وویل چې د ټاکنو وړاندې د ټاکني سیستم اصلاح پکار ده. ښاغلي فیصل وویل چې اصلاحات په ټوله کې یوه پروسه ده، د حکومت تعهد پر ځای دی. دا پروسه له یو ځای پیل شوې وه، یو ځای ته رسېدلې او بالاخره په یو ځای کې ختمه پیدا کوي. د کمیسیون کار په دوو دورو کې 3 میاشتې اول ځل، دوهم ځل 1 میاشت پای ته ورسېد. او اوسنۍ د غوراوي کمیټه چې تاسو یې ګډون ګورئ، هغه وویل چې هغه کمیسیون د کار نتیجه ده او د غوراوي کمیټه وظیفه لري چې د 60 تنو حکومت ته پیشنهاد کړي. په همدې ترڅ کې افغان حکومت وایي چې په 1495 کال کې به هغه ډلې چې نه غواړي سوله وکړي په بشپړه توګه له منځه یوسي. د افغانستان د امنیتي سکتور چارواکي وایي چې له تیرو 3 میاشتو راهیسې د نوي کال لپاره په امنیتي پلان باندې هم کار کړی او هغه وسلوالې ډلې چې نه غواړي د سولې د پروسې سره یو ځای شي پر وړاندې به یې پراخ عملیات وکړي. د ملي دفاع وزارت ویان دولت وزیري چې نن یې په کابل کې د یوه کال رپورټ وړاندې کاوه وویل چې که څه هم چې د 1494 کال له سختو ننګونو ډک و، خو دوی وکړای شول چې د دښمن په وړاندې ودرېږي. قوای مسلح افغانستان به شمول وزارت داخله د افغانستان وسلوال ځواکونه د امنیت او کورنۍ چارو وزارت په ګډون د نوي کال لپاره ښه پلانونه جوړ کړي دي. خدای دې وکړي چې یوه ډزه هم په افغانستان کې ونه شي. که دښمن آماده نه وي چې سول ته غاړه کېږدي، تاسو باور ولرئ چې د افغانستان امنیتي ځواکونو پریکړه کړې چې دښمن نابود کړي او پرې نږدي چې افغانستان ناامن کړي. په ورته وخت کې د افغانستان جمهور رئیس د جمهوري ریاست دفتر وایي چې د هغه میکانیزم له مخې چې دوی د نړیوالو همکارانو په سلا جوړ کړی، وروسته له دې د سولې خبرې به په پټو سترګو پر مخ لاړې نه شي. د جمهوري ریاست د ویان مرستیال سید ظفر هاشمی ویل چې د سولې کومه پروسه چې دوی پیل کړې د افغانستان د خلکو د غوښتنې پر اساس او د اساسي قانون په رڼا کې به ترسره کیږي. هغه همدارنګه د هاشمی په وینا ټولې وسلوالې ډلې چې د افغانستان د خلکو غوښتنې ومني، دوی به یې پر مخ د سولې دروازې هم پرانیزي. تمام ګروههایی کې به خواست مردم افغانستان ده. ټولې ډلې چې د افغانستان د خلکو غوښتنو ته لبیک کوي، د افغانستان اساسي قانون ومني او سیاسي مخالفتونه لري، د تاوتریخوالي له لارې نه بلکې د سولې له لارې د اساسي قانون تعدیل په شمول که مطرح وي چې په اساسي قانون کې هم په حق لای ویل شوي، لکه څنګه چې موږ په خوا هم ویلي، پر وړاندې باید د سولې دروازې پرانستې وي. په همدې ترڅ کې د افغانستان د ملي دفاع وزارت وایي چې د دوی البته شپنیو عملیاتو په مټ وکړای شول چې په بېلابېلو سیمو کې په تیرو په ننګرهار ولایت کې د وسلوالو مخالفینو او داعش ملا
ورماته کې د ملي دفاع وزارت د معلوماتو لمخې په تیر یو کال کې دوی څه باندې 350,000 عملیات تر سره کړی چې په پایله کې په زرګونو وسلوال مخالفین وژل شوي او څه باندې 10,000 نور ټپیان شوي. همداشان د ملي اردو 2,000 سرتیري هم وژل شوي او دښمن هم څه باندې 13,000 بریدونه تر سره کړي دي. په دې برسیره که څه هم د ننګرهار د اچین په ولسوالۍ کې چیرې چې له تیر یوه کال راهیسې د اسلامي دولت یا داعش په نوم ډلې قوي حضور لرلی او د دې ډلې په وړاندې پراخ عملیات هم کیږي، خو لا هم د اچین د اویا په سلو کې ولکه د داعش د جنګیالیو سره ده. په ورته وخت کې د اچین یو شمیر کلي د داعش له جنګیالیو پاک شوي او ژوند پکې عادي شوی دی. د امریکا غږ خبریال رحیم ګل څاروان اچین ولسوالۍ ته تللی و او په وروستي وضعیت یې دغه رپورټ برابر کړی. ګوته په ماشه شاجور له مرمیو ډک په مورچله کې د محلي پولیسو دا سرتیری د داعش د جنګیالیو مخه نیسي. د محلي پولیسو دا پوسته د اچین د دلخیلو په سیمه کې پرته ده. د دوی دا پوسته د حکومتي سرتیرو او د داعش د جنګیالیو ترمنځ وروستۍ پوله ده. د محلي پولیسو دا سرتیری راته وایي چې څنګه یې په داعش بمونه لوزولي. دغه ساحه چې ده د مزدکي د تړې په نامه مشهوره ده، دلخیلو سیمه ده چې څه وخت دلته عملیات راغلي چې بیا عملیات ختمېده. په دې ساحه کې موږ دښمن تمرینونه ځای په ځای کړي وو. خو د عدلخیلو د ډوې په دې پوسته هره ورځ د داعش جنګیالي ډزې کوي. د اچین ولسوال حاجي غالب مجاهد راته ښیي چې په کومو سیمو کې د داعش جنګیالي دي. دا مخامخ غر چې ښکاري دا ګوره، هغه ته یې دا شکه لګولې، دا شکه یې ډزې راکوي. دا لاندې دا مخامخ برجور کړی دی، خور دا مخامخ برجور کړی ښکاري، دا بیرغ چې ورباندې دی دې کې مونږ کسان دي. دا پوسته د اچین ولسوالۍ د عدلخیلو په سیمه کې د محلي پولیسو ده. د اچین غرنۍ مهمې درې مامن، عدلخیل، پیخه او په بندر کې لا هم د داعش جنګیالي شتون لري، خو دا شتون یې د پخوا په پرتله راکم شوی دی. 2,500 کډې به د دوه وي په دغه ساحو کې. اوس انشاءالله چې ټولې به 1,500 کډې نه وي پاتې. دولت اسلام د داعش د جنګیالیو عمومي یا اصلي سمبول. د دې ترڅنګ خراسان د افغانستان پخوانی نوم چې پر دغه بل دیوال کې دی، دا مکتب چې د دې سرک ښوونځی دی د اتو میاشتو لپاره د داعش د جنګیالیو په ولکه کې و. دغه سمبولونه لا تر اوسه پورې د داعش د جنګیالیو لا پاتې دي. له هغو سیمو چې د داعش جنګیالي په شا تمبول شوي ژوند پکې بیرته عادي شوی دی. دا کلی د دې سرک د سیمې دی. کلیوال په کورونو کې لیدل کیږي، خو لا هم د خلکو سره ویره شته. د سرک سیمه په وروستیو کې د یو لړ ځانګړو عملیاتو په ترڅ کې پاکه شوې. د اردو او پولیسو په شمول محلي پولیس اوس دلته د دې سرک امنیت ساتي. په چین کې دوه لوی عملیات شوي. یوازې په دې سرک کې د داعش 5 جنګیالیو جسدونه پاتې وو، خو په ټوله کې د چین په ولسوالۍ کې تر 800 پورې د داعش جنګیالي وژل شوي دي. د چین ولسوال حاجي غالب مجاهد وایي د ولسوالۍ شاوخوا ټول کلي د داعش له ولکې ویست دي. تر 200 کلو پورې به د دو دغه شوي. داسې کم کم هم دا پاس غرونه چې دي د دو په دغه کې دي، اما هغې کې تعداد یې ډېر کم شوی دی، هغه زور یې مات دی. د داعش په ځپلو کې لویه برخه د بی پیلوټه الوتکو د حملو ده. د محلي معلوماتو له مخې 250 د داعش جنګیالي او د رهبرۍ په کچه د ډرون په حملو کې وژل شوي. دا ډرون حملې خو ډېرې مؤثرې دي. همدغه سببونه وو چې دا دو دلته یې ماتې وخوړه یا د منځه لاړه. یوه زیاته برخه کډوال چې له چین کوچېدلي وو اوس بیرته چین ته ګرځي، خو دا چین د غرنیو درو اوسیدونکي لا هم د کډوالۍ شپې تیروي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، اچین، ننګرهار. د ملګرو ملتونو عمومي منشي بان کی مون بل پلو نن اعلان وکړ چې نیکولاس هیسمبا د سودان او جنوبي سودان په چارو کې د هغه د ځانګړي استازي په توګه دنده په غاړه واخلي. ښاغلی هیسم چې په نړیوالو چارو کې اوږده سابقه او ډیره تجربه هم لري، زیاتره هغه د دموکراتیک حکومت قوانینو او د انتخاباتي اصلاحاتو په برخه کې کار کړی دی. هغه به په افغانستان کې د یوناما د مشر په توګه خپلې دندې ته چې د 2014 نه را په دې خوا ورته په کار ګمارل شوی و د څو نورو اونیو دپاره هم دوام ورکړي.
قدرمنو لیدونکو د سولې عالی شورا او د حزب اسلامي د استازو ترمنځ رسمان د سولې خبرې پیل شوې. د حزب اسلامي پلاوی چې پکې انجینیر کریم امین د مشر په توګه او همایون جریر او عبدالقدوس د غړو په توګه پکې شامل دي کابل ته ورغلی وو، او د پیر سید احمد ګیلانی، مرستیال کریم خلیلی او د سولې شورا له نور مشرانو سره یې وکتل. د افغانستان مشرانو جرګې هم د افغانستان د حکومت او د حکمتیار په مشرۍ د حزب اسلامي ترمنځ د سولې له پیل شویو خبرو هرکلی وکړ. همدا مسله به د خپرونې د قدرمن میلمه سره راوسپړو چې د کابل په ستودیو کې تشریف لري. د حزب اسلامي د اجرایه شورا غړی عبدالجبار شلګری صاحب موږ سره مل دی. ستړی مشئ، تاسو ته ستړي مشي وایو، په خیر راغلی. په لومړي سر کې د حکمتیار تر مشرۍ لاندې حزب اسلامي پخوا هم د حکومت سره د سولې په برخه کې تماسونه لرلي دي. دا ځل یې خبرې څومره جدي او ګټورې ګڼئ تاسو؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما سلامونه هم تاسې او د تلویزیون لیدونکي اورېدونکو ته وړاندې کوم. لکه څنګه چې تاسې اشاره وکړه، د حکمتیار صاحب لخوا بېلو وختونو کې د سولې په رابطه باندې خپلې طرحې د افغانستان د وخت حکومت ته وړاندې کړې وه. متاسفانه چې دغه تر اوسه پورې د هغوی کوم مثبته نتیجه راونه وتله. دا ځل چې کوم هیئت ورته تاسې اشاره وکړه راغلی ده، موږ دوه ورځې مخکې د هیئت مشر انجینر صاحب امین کریم سره یوه ناسته درلوده. هغوی امیدوار وو، هغوی بیا هم د یوې پسل طرح سره د سولې په رابطه باندې درلوده، راغلی و د سولې د عالي شورا سره یې لیدلی دي. موږ مطمئن یو دغه یو اقدام چې ټول افغانان نن په افغانستان کې تر هر څه وړاندې صلح یو جدي ضرورت بولي او د جنګ خاتمه غواړي. موږ دغه اقدام یو ښه اقدام بولو او یو ښه پیلامه ده د صلح په راوستو کې. خدای وکړی سي چې نور هغه ډلې چې تر اوسه هم لا هم په نظامي مخالفت کې دي د نظام سره، د افغانستان د اسلامي دولت سره قرار لري، هغوی هم د دغسې یو اقدام له لارې خپلو اهدافو ته د صلح لار غوره کړي. بله شلګری صاحب، زما پوښتنه دا ده له تاسو نه یم خبر انشاءالله. د حزب اسلامي ځینې غړي لکه په خپله تاسو له حکمتیار مولا د مخه لاره جلا کړې او په کابل کې په سیاست بوخت یاست. د حکمتیار ډله تاسو اوس څومره ستره او د سولې دپاره ارزښتمنه ګڼئ؟ موږ خو لکه تاسې وویل هغه حزب اسلامي چې په افغانستان کې د افغانستان د ناپیزه قوانینو په رڼا کې دلته په عدلیه وزارت کې ثبت او راجستر ده، او خپل سیاسي فعالیتونه په ټول افغانستان کې موږ په تقریبا په 28 ولایتو کې اوس د حزب اسلامي د نمایندګۍ او دفترونه د تقریبا 10 کالو نه زیات موږ دلته خپل سیاسي فعالیت شروع کړی ده. همداسې حکمتیار صاحب اوس د صلح په راتلو کې هغوی هم خپل دا ځل بیا خپل هیئت رالېږلی ده. مخکې چې ما اشاره وکړه، مخکې هم دا هیئتونه راغلي وو خو متاسفانه سې مثبت نتیجې ته نه ورسېدلې. موږ دغه اقدام که د صلح له پروسې سره یو څوک هم یو ځای کېږي، دا د صلح په راتلو کې یو ګټه ده. او حکمتیار صاحب هغه څوک ته تاسو ته معلوم دی چې هغه د جهاد د رهبرانو څخه یو پیشتاز او قوي رهبر ولو، که هغوی د افغانستان د اوسني حکومت سره د سولې په باب خپلو شرایطو په وړاندې کولو سره نتیجې ته ورسیږي، زه دا ډېر مؤثر بولم. شاید هغه نور ډلې طالبان یا نور څوک چې تر اوسه هم په نظامي مخالفت باندې ټینګار کوي، تاسو ځان د هماغه حزب غړی بولئ، نو د هغوی عمده غوښتنې اوس مهال څه دي او آیا د منل کېدو امکان یې هم وینئ؟ او بله خبره، که چیرې د حکمتیار تر مشرۍ لاندې حزب اسلامي سوله ومني په کابل کې راشي، د حزب اسلامي د متفرقه ډلو د بیا یو ځای کېدو امکان هم ګورئ؟ زه خو اول تاسې د پوښتنې اول جز باندې خبره کوم چې زه له هغو شرایطو نه موږ نه یو خبر په جزئیاتو باندې. هغوی یوه طرحه لري او هغه د سولې د عالي شورا سره مطرح کړې ده، هغوی ته یې ورکړې ده او مقدماتي خبرې هم سوي دي. داسې تاسې وویل چې دلته د حزب اسلامي مختلف ګروپونه یا ډلې دي. حزب اسلامي افغانستان هغه یو حزب ده چې هغوی خپل اصول لري، د اصولو په بنا باندې هغوی راټول سوي دي.
او دوی هر وخت په انتخاباتو کې باندې خپل درونه حزبي انتخاباتو باندې ټینګار کړی دی. دوی رهبری هم تل د انتخاباتو له لارې څخه انتخابیږي. که خدای وکړي سي حکمتیار صاحب هم دپاره دغه شرایط اماده سي او هغوی افغانستان ته راسي کیدلی سي بیا د موږ هغه د حزب د اساسنامې او د حزب د داخلي اصولو په بنا باندې کیدلی سي بیا حزب دغه ډلې راټول سي په هغه بنا باندې یعنې تاسو په خپل حکمتیار صاحب خپل مشر منی دلته راجستر ده او زما دغه یوه پوښتنه که ځواب کوي نو بیرته حکمتیار خپل مشر منی تاسو؟ ما تاسو ته وویل سي حکمتیار صاحب هم هیڅکله نه غواړي او نه یې غوښتي دي سي هغوی د غیر اصولي لارو څخه ځان په چا باندې وتپي. موږ اصول لرو حکمتیار صاحب او ټول هغه حزبیان سي حزب سره متحد دي. هغه به هر هغه فیصله سي کوي هغه به د حزب د اصولو د حزب اساسنامې مطابق فیصله وي. مننه تاسو نه کور مو ودان په خپل چار کې بریالي او سین نننې پښتنې ته برا شو د سیاسي موافقې لمخې ک لوی جرګه د افغانستان په اساسي قانون کې بدلون البته بدلون هم را نه ولي بیا به هم دغه بدلون تایید هم نکړي نو دا حکومت به په اوسنۍ بڼه تر 5 کلونو پورې خپل کار ته دوام ورکړي. آیا د ملي وحدت د حکومت دا موافقه ستاسو لپاره د منلو وړ ده او کنه؟ په دې اړه مو پوښتنه کړې وه زیات شمېر دوستانو. موږ سره د تل په شان خپل نظریات شریک کړل چې ترې مننه کوو. صابر صابري د خوست نه وایي د ملي وحدت حکومت د موافقې پر بنا د اساسي قانون بدلیدل به د افغانانو احساسات لا راو پاروي ځکه افغانان د ملي وحدت د حکومت د کړنو څخه ناخوښ دي. عبدالحق شاهین د کابل نوی اول خود لوی جرګې جوړېدل په اوس وخت کې چې د پارلمان ولایتي او ولسوالۍ شورا وجود نه لري ممکن نه دی او بل دا چې دا حکومت به تر پایه په همدغو سیاسي او خارجي موافقو روان وي ځکه قانوني مشروعیت وایي موږ ته نه لري. قدرمنو دوستانو دا ستاسو خپل نظریات دي چې موږ یې د کمکۍ ورځنۍ سروې په توګه له تاسو څخه پوښتو او شریکوو. د آشنا راډیو تلویزیون خپرونه او خبرونه د وبپاڼې فیسبوک ټویټر او انسټاګرام تر څنګ اوس په ټلګرام کې هم ترلاسه کولی شئ. پر موبایل تلیفون باندې هم تاسو تازه خبرونه ویډیوګانې او ګڼو نورو معلوماتو ته لاسرسی درلودلی شئ چې هیله ده زموږ دا پاڼې وګورئ او خوښې کړئ. پته یې ده پښتو وی او ای .com. پام دې ترڅ کې باندې والو خبرونه تراشو. د ترکیې د استانبول په ښار کې نن بیا هم په یو ځانمرګي برید کې د برید کوونکي په شمول لږ تر لږه 15 تنه وژل شوي. دا شاودنه د استانبول د استقلال په سړک چې بهرنیو قنصلګریو او مشهورو پلرنځویو ته د تګ مهم مسیر دی وشوه چې د ټپیانو شمیر هم د 150 نه اوښتی دی. په ټپیانو کې د اوو کسانو وضعیت چې ځینې یې بهرنیان دي هم جدي او د اندېښنې وړ بولي. او دا پیښه په داسې حال کې کیږي چې ترکیه په دې وروستیو میاشتو کې د څو بمي چاودنو شاهده وه. بل پلو فرانسه غواړي چې د بلجیم څخه د نومبر د 14 نیټې د تروریستي برید تر ټولو لوی مشکوک برید کوونکی هغه هیواد ته ور وسپارل شي. صلاح عبدالسلام د جمعې په ورځ د پولیسو لخوا د یوه برید په ترڅ کې ټپي او ونیول شو چې ورسره په هغه پسې څلور میاشتنۍ لټون هم پای ته ورسېد. هغه خلک چې د صلاح عبدالسلام په پټولو کې هغه ته پناه ورکړې وه او ورسره یې په مرستې تورن دي هم نیول شوي دي. د فرانسې جمهور رئیس فرانسوا اولاند د وینا په ترڅ کې وویل چې که څه هم چې دا نوی انکشاف د ترهګرۍ سره د مبارزې لپاره مهم ګام دی خو بیا هم د دې مسلې څخه حتی ای نتیجه گیری نشی که دای. اغا زیاده کرد چی پا دیس را دا مسئله نختمیگی او ده تر هگری سر مبارزه تا باید دوام ورکرشی زکا دا یو لویا شبکه ده. ده صلاح عبدالسلام ارور پا پاریس که پا انتحاری برید تورنده چه پا که یو سلو دیشتنه بوجل شول. دیدی تر سنگ یو امریکایی پوزی چارواکی وای چه روسیه ده سوریه چه خپلی اکثر الوته که خپل هیواد تستنی کری. خو په منځني ختیځ کې د عملیاتو د څار امریکایي قومندان بیا پرون وویل چې هغه الوتکې چې هلته پاتې دي د اسلامي دولت د ډلې په وړاندې د مبارزې په ترڅ کې د سوریایي پوځیانو سره د ملاتړ په موخه په پالمیرا باندې هوایي بریدونو ته دوام ورکوي. ډګر جنرال پات رایډر وویل چې روسي ځواکونه د سوري سرتیرو سره د پوځي مرستې دپاره د درنو وسلو څخه هم کار اخلي. په دې برسیره د متحده ایالاتو ولسمشر باراک اوباما د یکشنبې په ورځ په داسې حال کې کیوبا ته ځي چې
د دواړو هیوادونو د سیاسي اړیکو له 55 کلن پریکون وروسته خپلې اړیکې بیرته عادي کوي. اوباما به د امریکا لومړنی ولسمشر وي چې د څه کم نوي کلونو په موده کې کیوبا ته ځي او د خپل راتلونکي لیدلوري په اړه د کیوبا خلکو ته وینا کوي. سپین ماڼۍ وایي له کیوبا څخه د ښاغلي اوباما سفر په زړې هوانا کې د یو نوي پیل استازیتوب کوي. دغه دواړه هیوادونه چې د ساړه جنګ په وخت کې سره دښمنان وو اته میاشتې مخکې یې ډیپلوماتیکې اړیکې له سره پیل کړې. موږ د کیوبا له خلکو سره په ډیپلوماسۍ او د تیرو ناکامه پالیسیو د له پامه غورځولو په جرأت سره وکولی شول چې د اړیکو نوی پړاو پرانیزو. د امریکا متحده ایالاتو د سفر کولو او سوداګرۍ محدودیتونه نرم کړي او ښاغلی اوباما هیله من دی چې د کیوبا له خلکو سره د راکړې ورکړې نورې لارې هم پیدا کړي. د اوباما کورنۍ به په دغه درې ورځني سفر کې د دغې کلیسا په څیر له فرهنګي سیمو څخه هم لیدنه وکړي. ښاغلی اوباما به له ولسمشر راول کاسترو سره د هغو موضوعګانو په اړه چې دواړه هیوادونه ورباندې توافق لري او هم د بشر د حقونو په څیر په هغو موضوعګانو چې ورباندې اختلاف لري خبرې وکړي. شنونکي وایي د کیوبا حکومت باید یو شمېر بدلونونه راولي. زما په اند د کیوبا خلک پوهیږي چې دوی باید د چارو په اداره کې شریک شي. د کیوبا خلک له زیاتې ازادۍ سره اوس په اقتصادي چارو کې برخه اخلي او په سیاست کې باید هم ډیره ونډه ولري. د هوانا له شکایت سره سره ولسمشر اوباما به د کیوبا له سیاسي مخالفینو سره هم وګوري. ښاغلی اوباما به د کیوبا خلک په مستقیم ډول مخاطب کړي، د تیر دردونکي وخت او ښه راتلونکي یادونه به وکړي. خو د جمهوري غوښتونکو په مشرۍ کانګرس چې په کیوبا باندې 55 کلن بندیزونه لرې کولی شي قانع نه دی. ولسمشر اوباما به د جمهوري ریاست په وروستي کال کې د متحده ایالاتو او کیوبا د سیاست د پرمخ بیولو لپاره د دواړو ګوندونو ملاتړ ته اړتیا ولري. په همدې خاطر هغه د دواړو ګوندونو له غړو جوړ یو هیئت د ځان سره کیوبا ته بیایي. دی باید وښیي چې سفر یې نتیجه ورکوي د سوداګرۍ او ډیپلوماسۍ په دواړو برخو کې، څو راتلونکی ولسمشر هغو کارونو ته چې اوباما کړي وګوري او ووایي چې اغېزمن دي او زموږ له ملي ګټو سره اړخ لګوي. سپینه ماڼۍ وایي د دې سفر موخه دا ده چې د دواړو هیوادونو ترمنځ د اړیکو د عادي کېدو پروسه دایمي شي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنګټن. اوس به راشو په امریکا کې انتخاباتو ته. په متحده ایالاتو کې د جمهوري ریاست د کاندیدانو تبصرو په امریکا کې له اسلام څخه زیاتېدونکې ویرې او میشتو مسلمانانو ته د خلکو پام ور اړولی. د ایلینوی په ایالت کې چې د متحده ایالاتو په کچه تر ټولو ډېر مسلمانان پکې ژوند کوي، ځینې مسلمانان هڅه کوي چې د دوی په اړه ناسم پوهاوی له منځه لاړ شي. سایف مظهر د شیکاګو د ښار په شمال لویدیځ کې د مسلمانانو په ټولنیز مرکز کې چې د ایلینوی په ایالت کې د مسلمانانو تر ټولو پخوانی مسجد دی کار او لمونځ کوي. دای مهاجر نه دی، دلته پیدا شوی او هم دلته لوی شوی، خو لا تر اوسه هم په ټولنه کې د منل کېدو احساس نه کوي. کله چې کوم دوکان یا رستورانت ته ځم، سر مې یو څه ښکته اچوم چې خلک راته د تروریست په سترګه ونه ګوري او نه وایي چې دی لکه تروریست داسې ښکاري. امام کامل مفتی د پیرویا په نامه د یو اسلامي بنسټ غړی دی. دی هم وایي په ښوونځي کې د ماشومانو په ګډون دوی هم له عین چلند سره مخامخ دي. داسې تفسیر اورو چې وایي ټول مسلمانان تروریستان دي، او یا مسلمانان د سپتمبر د 11مې بریدونه لمانځي، او یا مسلمانان خپل ځنونه چوي. د شیکاګو د ښاري شورا غړی جان ارینا وایي غیر مسلمانان هم له مسلمانانو څخه ویره او د هغوی په اړه ناوړه تبصیرې ویني. موږ د امریکا په سطح د دین او نجات په اړه داسې خبرې اورو چې هیڅ کله مې مخکې د سیاستوالو لخوا نه دی اورېدلې. د انتخاباتي مبارزو په دې پړاو کې د مسلمانانو په اړه ډېرې جنجالي تبصرې وشوې او د جمهوري ریاست مخکښ جمهوري غوښتونکي کاندید ډونالد ترامپ امریکا ته پر راتلونکو مسلمانانو د بندیز لګولو خبره هم وکړه. هغه وویل دی به همدارنګه د ځینو جماعتونو تړل هم په پام کې ونیسي. هغه وویل که جماعتونه خلاص وي او مسلمانان کوم شای نه پټوي نو ولې نه خلاصوي؟ دا سمه نه ده، دا د حقیقت پټول دي. زه فکر کوم دا تر ټولو سری پیغام دی چې موږ یې استو. لکه کړه چې د پټیدو پر ځای امام کامل د اسلام او پیژنې سولو پیژنې تر عنوان لاندې یو نو وخت په لار اچولی او د نورو دینونو له پیروانو غواړي چې د دوی اسلامي مرکز ته ورشي او د اسلام په اړه پوهاوی پیدا کړي.
Mosques are not unwelcome places. جمعتونا د قید زایونه ندی د خلاص زایونه دی او کوم کارونه چې مسلمانان په مسجد کې کوي هغه المنز او د یو بل احوال څخه خبرې دلی سیف مظهر هم وای د شیکاګو اسلامي مرکز د ټولو خلکو پر مخ پرانی سیدی هغه وای هلمند څوک چې دلته راځي د اسلام په اړه کافی په هواي ترلاسه کړي او هم دا چې مونږ ټول امریکایان یو مونږ ټول امریکایان یو مونږ له امریکا سره مینه لرو او د امریکا برخه یو د پیو په نامه د څېړنې یو مرکز وړاندوینه کوي چې د نړۍ په سطحه به په 2015 کال کې د مسلمانانو شمیر د عیسویانو له شمیر سره برابر شي مومن خان واحدي د امریکا غږ واشنگتن د اختر په درشل کې د مود او فیشن خبرونې زیاتې شوې دي ماډلینګ یا د مود خبرونې په افغانستان کې په دې وروستیو کې زیاتې شوې دي په دغه راز پروګرامونو کې د هلکانو تر څنګ یو شمېر نجونې هم ګډون کوي عاطفه فصیحي یوه له هغو نجونو څخه ده چې ماډلینګ ته یې مخه کړې ده او وایي چې که څه هم ستونزې شته خو ورسره مبارزې ته دوام ورکوي وحیدالله فیضي په دې هکله رپورټ لري ماډلینګ یا مود د جګړو لکلنو وروسته تازه په افغانستان کې بیا راوچ شوې عاطفه فصیحي هغه افغان جریده چې له تیرو څلورو میاشتو راهیسې په کابل کې ماډلینګ کوي اول سمه کې شوق علاقه زما ډیره مینه وه او غوښتل مې چې خپل افغانیت او کلتور په ټولنه کې پیاده کړم د عاطفه په وینا کې هم په افغانستان کې د مود په پروګرامونو کې ګډون کول خورا سخت کار دی خو بیا هم د خپل کلتور پیاوړی کول لپاره مټران غختی دي و بسیار خوش هستم و مشوقای اصلی زیاته خوشم زما اصلی هڅون کی زما مور او پلار دي ما ته اجازه راکړه زه تشویق کړم ترڅو د خپل هیواد کلتور لپاره هڅه وکړم په تیر څوالو کلونو کې افغان مرمنو په بیلابیلو برخو کې خبر مختک کړی دي او لکه لګه په لویو خارونو کې خزي کول شي په آزاد توګه کار وکړي خو عاطفي فصیحي ولید ماډلینګ برخه ټاکلې ده زمینه پیشرفتم بسیار زیاد بوده. ازما د پرمختګ زمینه خورا زیاته و په دغه راز پروګرامونو کې لزیات شمیر کسانو سره آشنا کیږم پرته لدی چې د شهرت په حق له فکر وکړم. ګپا خو له ټولو سره سره ستونزې هم شته چې افغان مرمنې ورسره لاس او گریوان دي امنیت تورانیز ستونزې او کله ناکله د خزو په وړاندې تاوتریخوالی هغه څه دي چې د خزو په وړاندې له لوی ستونزې خشمیرل کیږي. شاید مشکلات زیادی پیش رای ما بیایه صد راهم شد شاید ما پر وړاندې زیات ستونزې ودرېږي ځکه زموږ هیواد یو جنگ ځپلی هیواد دی د کلتور کچه پکې ټیټه ده خو زه هڅه کوم چې کار ته می دوام ورکړم او یو ځای ته ورسیږم که به کار خود ادامه بتم تا به جایی برسم که څه هم په افغانستان کې ځوانان د بهرنیو هیوادونو بیلابیل ډول کلی پتن کوي خو دغه ځوانان چې د ماډلینګ په برخه کار کوي وایي چې هدف د افغاني کلتور دو ډول دی له دې سره په افغانستان کې د افغاني بیلابیل ډول کالیو بازار هم ښه ګرم دی او خلک یې خوښوي کومې جامې چې افغان ځوانان د ماډلینګ په برخه کاروي په دننه افغانستان کې تولیدیږي د یادولو وړ چې شاوخوا څلوېښت کاله مخکې په افغانستان کې د ماډلینګ یا مود پروګرامونه په آزاده توګه ترسره کیدل خو په دې وروستیو کلونو کې د بیلابیلو ستونزو له امله دغه پروګرامونه په عامه ځایونو کې نه ترسره کیږي وحیدالله فیضي آشنا تلویزیون کابل د آشنا تلویزیون خبرونه په همدې ځای پای ته ورسیده په همدې رپورت د آشنا رادیو خبرونه اوس اوریدای شئ دا خبرونه په خبرونو برسیره د خبرو اترو پروګرام هم لري په دری او پښتو دواړو ګډو ژبو چې پکې برخه واخلئ نور نو تاسو په خدای سپارو د تګ نه مخکې یادونه کوم چې د امریکا غږ آشنا تلویزیون د فیسبوک او ټویټر د پاڼو لیدل مه هیروئ شپې ورځم په خیر الله مو